معمول مطابق چې موږ زموږه سالانه رزلټ دی رزلټ دی او بچی په انتظار دی چې را موږ ته چنه فل رزلټ واري او موږ فل رزلټ واره چې نو شو او دا غي نه علاوه چې موږ سره د باز بچو چې نو دا وی پوزیشنونه دي نو پوزیشن د پاره موږ دا وی دا سم معمولی شي کی نګه کړی ایوارډ کړی دي چې دې سره چې موږ کا د بچو دغه وشي او سره ځای وشي